رستورس پینکراب روڈ باندی پسوکنو کی دا برکی فارمیسی افتائی دستورا اشوا. دا برکی فارمیسی افتتاح د سوکنو مشہور او معروف استاد قاضی جمیل صاحب اوکا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا اللہ ډیر لوی لوی فضل دے چې زما شاگر ڈاکٹر اشرف بلال فارماسسٹ دے هغه په دې علاقه باندې د خپل کلینک آغاز وکړو. ڈاکٹر حضرت بلال د دې کلینک افتتاح د دې آفس افتتاح زما په لازم باندې وکړه. چونکی ڈاکٹر حضرت بلال زما فارمر شاگرد دی او دا ما د پاره ډیره د خوشحالی خبره ده چې بعض شاگردان اکثر شاگردان استاد نه رہی خو بعض شاگردان خپل استاد په زړه کې غړي او زه حضرت بلال دی په خپل لګي غړلې ما. نو په دغه وجه باندې د دې دکان افتتاح ما وکړه. او دین علاوه یو فارماسسټ کوم دی نو د میډیسنس په رموز او اوقاف باندې ډیر زیات ښه پوهیږي. زما نوم چې کوم دی نو حضرت بلال دی. زه خپله کوالیفایډ فارماسسټ یم. د فارمیسي زمونږ رجسټرډ ده او هر قسمه فریج آیټم میډیسن کاسمیټک او جنرل پروډکټس زمونږ سره اویلیبل دي. او پای باندې نن سبا زمونږ افتتاح په دغه کې سو ډیسکاونټ ته 7% په میډیسن دی, 10% کاسمیټک ته, 15% پورې جنرل آیټم باندې زمونږ ډیسکاونټ دی. دین علاوه پیشنٹ سره د دې میډیکیشن باره باندې فری کاونسلنگ دی, د ډوز باره کې په پراپر ټایم انټیک په دې باندې ټول سیزنونو باندې مشوره دا فری ده. په دې موقع د فارمیسی د کامیابی د پاره استعمالي دعا هم وکړې شو.